شداد بن اوس یو صحابي دی رضی الله تعالی عنه، ده فرمایل یا ایها الناس لا تتهموا الله فی قضائه. او مسلمانانو او انسانانو، د الله د قضا او د الله د فیصلې باره کې بدګمانه کیږئ مه. د الله د قضا او د الله د فیصلې باره کې بدګمانه کیږئ مه. الله فیصله باندې تهمت مه لګوئ، ځکه فإنه لا يبغي على مؤمن، فإنه لا يبغي على مؤمن. بشک الله سبحانه وتعالی هیڅ ایمان والا سره ظلم نه کوي، هیڅ ایمان والا سره ظلم نه کوي، زیاتې پې نه کوي. فإذا نزل بأحدكم شيء، کله چې تاسو کې یو کس باندې داسې حالت راشي یحب چې دا کس یې خوښوي، فلیحمد الله، د الله حمد و ثنا دې ووایي، د الله شکر دې ادا کړي، الحمد لله رب العالمین دې ووایي. وإذا أنزل به شيء مما يكره، او کله چې داسې حالت راشي او داسې شی پیښ شي چې دا مؤمن یې نه خوښوي، فلیصبر ولیحتسب، فلیصبر ولیحتسب. په دغه حالت ناخوښه حالت باندې صبر وکړي او دا ناخوښه حالت راتلل د خپل ځان لپاره د حساب او د ثواب ذریعه وګڼي چې په دې به ماته الله ثواب راکړي. فإن الله عنده حسن الصواب. بشک الله سره خپل ایمان والو بندگانو لپاره ښایسته بدلی دي، ښایسته ثوابونه. دا خبره دی الله زموږ سمج کې راولي چې موږ مسلمانان هغه کسان چې چاته الله د توحید د عقیدې د رسالت د عقیدې د خپلولو توفیق نصیب کړی دی، بغیر د غوښتو نه، بغیر د سوال نه، بغیر د زارۍ نه مسلمان جوړ کړی دی، مسلمان یې پیدا کړی دی. نو چې مونږ د الله هره فیصله د خپل ځان باره کې د خیر فیصله وګڼو، چې وګڼو د خیر. او الله نه غوښتل د خیر د بدلی وکړو، الله ته زاری، الله ته سوال. د صحابي د خبرې نه معلومه شوه چې مسلمانانو باره کې د مهربانه الله دو قسمه فیصلې، یو داسې فیصله چې دی پې خوشحالیږي، دی خوښوي، او کله داسې فیصله چې دی پې خوشحاله نه دی، دی پې خوښ نه دی. ٹھیک شو؟ او په دې دواړو فیصلو په صورت کې الله د خپل ایمان والا بنده ته خیر ورکول غواړي. دریم حالت نشته، خو دا دوه حالتونه دي که یا به داسې حالت را باندې راولي او راځي به چې زه پې خوښ یم، زه پې خوشحال یم، او یا به را باندې داسې حالت راولي چې ما ته نه دی خوښ، زما طبیعت پې درنیږي.
زما نفس باندې بوج کیږي. دا دوه حالتونه دي. نو ډېره مزیداره خبره ده چې مسلمانه د الله د فیصلې باره کې بدګمانه کېږه مه، او د الله فیصلې باندې تهمت لګولو والا مه جوړېږه. که تا باندې ستا د خوښې حالات راشي دا هم د الله فیصله ده، او که تا باندې ستا ناخوښه حالت تا باندې راشي دا هم د الله فیصله ده. نو داسې مه کوه چې دا کوم حالت باندې خوښې خوشحاله نو هغې ته خو آمنا و صدقنا وې چې ما ته په سر سترګو دا حالت منظور دی، او چې دا کوم حالت باندې خفه ستا نفس نه خوښوي نو بیا په دغه وخت کې ته راپاڅې او د الله په فیصله باندې تهمت لګې، العیاذ بالله. پوه شو که څه لګې اعتراض کې او دا وې یاره چې دا فیصله په دې وخت کې نه وی شوې نو ښه به وه، چې دا فیصله په دې وخت کې نه وی شوې نو ښه به وه. شداد بن اوس رضی الله عنه ډېره قیمتي خبره کوي مسلمانانو ته، مسلمانان د تاوان نه بچ کوي چې مسلمانانو هیڅ وخت کې عربي مسلمان، عجمي مسلمان، نارینه مسلمان، زنانه مسلمانه، امي، مولا، مالدار، غریب، هر څوک چې هر څنګه مسلمان چې ولی الله دی او که یو ګناهګار دی، ولی الله مسلمان دی او که ګناهګار دی، هر څوک چې د الله د فیصلې باره کې بدګماني مه کوئ، د الله د فیصلې باره کې بدګماني مه کوئ. هغه فیصله چې ستا د خوشحالۍ او ستا د ګټې وي او ستا نفس پې مطمئن کېږي، او هغه فیصله چې ستا نفس نه قبلوي، ستا نفس پې نه مطمئن کېږي او نه خوشحالېږي، دا دواړه قسمه فیصلې ستا د ګټې دي او ستا د خیر. خبره پوه شوه؟ او دا ځکه چې هر مسلمان ته قسم دی د دې مسلمانۍ په لوی نعمت باندې ناشکري ولې نه کوي؟ ناشکره دي. څه دي؟ ناشکره دي. خو الله ورته د خیر سرمایه ورکړې ده او د ګټې سرمایه ورته ورکړې ده. د ایمان او د ښایسته عقیده د مسلمانانو دا د مسلمانانو د ګټې سرمایه ده، د خیر سرمایه ده. داسې حالت پې راولي چې هغه حالت باندې دی خوښ دی او دی پې خوشحاله دی، او داسې ووایي الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین. د شکر د الله د نعمتونو د شکر ادا کولو اسانه کلمه ده. ٹھیک شو؟ موږ تاسو چې جهري مونځ شروع کوو نو د دې کلمې نه شروع کوو. جهري مونځ وپېژنئ که نه، ماښام، ماسخوتن، سحر، نو امام هم د دې کلمې نه شروع کوي که نه مخکې ته تاسو بل څه اورئ، نه ته سبحانک اللهم اورئ، نه ته اعوذ بالله اورئ، نه ته بسم الله اورئ، دا وایي، خو شروع په زوره چې کوي نو د الحمدلله رب العالمین نه کوي. دا کلمه ووایه، او د دې کلمې وینا مطلب دا دی، د دې کلمې وینا مطلب دا دی
چې تا د الله د دغه نعمت شکر ادا کړ او لوی شکر دې ادا کړ. الله دې موږ د ناشکرۍ نه بچ کړي، شکر ادا کولو والا دې الله جوړ کړي. الحمدلله رب العالمین ویلو والا مسلمان د الله د نعمت شکر ادا کړ. او د دې معنا دا ده چې تیر شوي وخت کې ټول تعریفونه ثناګانې خوشامدې هغه تعریفونه چې خالق کائنات ویلي دي او هغه تعریفونه چې دا کائنات وایي تیر شوي وخت کې دا ټول تعریفونه د یو الله دپاره لایق دي. هغه الله چې د تمام کائناتو رب دی، پیدا کوونکی دی، پالونکی دی، بخونکی دی. پیدا کوونکی دی، پالونکی دی، بخونکی دی. ٹھیک شو؟ حال کې موجوده وخت کې رب کائنات حمد وی او کدا کائنات حمد وی دې ټولو تعریفونو لایق الله دی. او مستقبل کې راتلونکي وخت کې الى ابد الآباد رب کائنات حمد وی که کائنات حمد وی د هر تعریف لایق الله دی. هغه الله چې د کائناتو رب دی، د کائناتو پیدا کوونکی دی، د کائناتو پالونکی دی، بخونکی دی. ٹھیک شو؟ پیدا کوونکی دی د کائناتو، بخونکی دی، پالونکی دی د کائناتو، او بیا د کائناتو د خلاصې بخونکی دی. د کائناتو خلاصه او نچوړ دا انسان دی. ناشکره انسان چې کله خپېمانه شي په خپلې ناشکرۍ باندې، دا ګناهګار انسان چې کله په خپله ګناه باندې خپېمانه شي، دا ظالم انسان چې کله په خپل ظلم خپېمانه شي، نو دغه الله یې معاف کوي. څه کوي؟ معاف کوي او بخي. نو چې الحمدلله رب العالمین دی ووایي که نه، دا کلمه دی ووایي. نو دې کلمې وینا سره د دې کلمې ویونکي مسلمان د الله په فیصله باندې د رضا او د خوشحالۍ اعلان هم وکړو. او دې سره سره د خپل وجب نه او کبر نه نخرې نه هم بچ شو. چې داسې خبره نه ده، زه د مسلمان په حیثیت دا نه وایم چې دا خوشحالي زما د تګودو او زما د منډې او زما د قربانو او زما د مجاهدو نتیجه ده. نه، زه دا وایم چې دا د الله مهرباني ده. خبره پوه شوې چې الحمدلله رب العالمین دی ووایي که نه، نو دغه خبرې ټولې ختمې شوې. ځان ته دې نسبت ونه کړو. داسې به کوو که نه انشاءالله، چا باندې خوشحالي راشي که نه، بیا خپل ببرې تو لاس راکاږي. او دې کته څه وشو؟ دا زما منډه ده. په قلار کښېنه، په قلار خطا کېږي، کمبخته خطا کېږي، خویږي. د الله فیصله وه، د الله د فیصلې تحسین وکړه، د الله فیصلې ته ښایسته ووایه، او د الله فیصلې ته خیر، په فیصله کې خیر وګڼه چې الله دنه خوشحاله شي. تا باندې هم خوشحالي راوسته، او د دې خوشحالۍ راوستو نه پس به تا نه خوشحاله بشي. نو ووایه چې الحمدلله رب العالمین. دا چې به وایو که نه، وړه خوشحالي ده او که لویه خوشحالي ده. ښه، داسې حالت راغی چې په هغه حالت باندې زه ناخوښه یم.
شته داسې حالتونه هم شته انسان کمزور دی، نفس یې نه غواړي، د لوږې تکلیف راغی، د تندې تکلیف راغی، د بیمارۍ تکلیف راغی، د پیسو د نشتوالي تکلیف راغی، د روزګار خرابېدو تکلیف راغی، ټول کیسې دي راځي. پام کو چې نور څه ګډې وډې ونه وي، نور څه ګډې وډې ونه وي. داسې ووایه انا لله و انا الیه راجعون، انا لله و انا الیه راجعون. او داسې ووایه اهلا بقضاء ربي، اهلا بقضاء ربي، زه د خپل رب فیصلې ته هرکلی ویم. ستا دغه ناخوښه حالت به ستا د ګټې سبب جوړ شي، ستا د خیر سبب به جوړ شي. لکه د خیر سرمایه تا سره موجود ده. ما ته ګورئ که دا آفتونه او دا مصیبتونه او دا پریشانۍ یوازې په دې مسلمانانو راځي که غیر مسلم خلکو باندې هم راځي؟ دومره خو به درته معلومه وي که نه، غیر مسلم باندې راځي که نه راځي؟ راځي پې که نه. دغه بېایمانه او دغه غیر مسلم یهودي دی که نصراني دی که مجوسي دی که دهري دی، هره بلا چې ده که د ناخوښه حالت باندې، ناخوښه حالت راتلو باندې هر څومره انا لله ووایي، هر څومره ځل اهلا بقضاء ربي ووایي، هغه د دپاره خیر نه جوړېږي، خیر نه جوړېږي. دا خبره یې زده کړو، د دپاره خیر نه جوړېږي، هغه د دپاره رټل د ګل وهل دي. تا ایمان نه دی راوړی، ته فیصله منې اهلا بقضاء ربي وې، انا لله و انا الیه راجعون وې، او فیصلې کولو والا نه منې، دروغجنه. په خبره پوه شوه؟ فیصله منې چې رښتیا ده، ما ته منظوره ده، او فیصلې کولو والا ذات نه منې، لهذا ستا دا منل نه دي، داسې چالاکي ده. په خبره پوه شو که نه؟ الحمدلله رب العالمین کله چې ایمان والا ووایي، هغه فیصلې راتلو نه پس، هغه فیصلې سره د مخامخ کېدو نه پس، کومه فیصله چې طبعا دته نه ده خوښه، هېچا هم دا نه ده خوښه چې زه دې بیمار شم، د هېچا هم دا نه ده خوښه چې زه دې په خپل روزګار کې او په خپل کاروبار کې داسې تاوان وکړم چې هغه برداشت کولی نه شم، د هېچا هم دا نه ده خوښه چې زه دې وږی شم، زه دې تږی شم، زه دې پریشانه شم، زه دې داسې حالت ته ورسم چې خپل او پردي ټول ناناویزار شي. ټیک شو؟ خو بیا هم الله مهرباني کوي د خپل ایمان والا بنده باندې دغسې حالت راولي، او دی ووایي څه ووایي؟ انا لله و انا الیه راجعون، او داسې ووایي اهلا بقضاء ربي، د خپل رب، د خپل خالق او د خپل پالونکي او د خپل بخونکي رب فیصله باندې راځي. هرکلی وي، هرکلی. څوک چې چاته هرکلی وایي نو هغه د دې مېلمه په آمد باندې خوشحاله دی، داسې ده که نه؟ او چې د چا په راتلو باندې څوک خوشحاله نه وي که نه، هغه ترې ځان یو طرف ته وباسي. که په کور کې وي د کور په بله دروازه باندې وځي، که په حجره کې په بله لار باندې د حجرې نه بهر ته وځي، ځکه د دې سړي راتګ باندې خوښ نه دی، خوشحاله نه دی. هغه ورته اهلا وسهلا مرحبا نه وایي. او هغه څوک مېلمه ته ستړي مشي کوي او داسې ورته وایي، هرکلی ورته وایي، څوک چې د مېلمه پرې راتلو خوشحالي. نو دا فیصله د خپل مالک د مسلمان بنده خپل مېلمه وګڼلو، دا خو زما د مالک د طرفه فیصله ده او دا زما مېلمه دی، زه دې مېلمه ته هرکلی ویم. تاسو یقین وساتئ چې په دغه حالت کې به الله دې ایمان والا بنده ته خیرونه ورکوي او ګټې به ورکوي. څه به ورکوي؟
خیر به ورکوي ګټه به ورکوي. دلته دې خبرې ته سوچ پکار دی. مونږ خو د ظاهر پسې روان یو، وایو چې ټیک ده استاد جي خیر خو به راکوي، خو دې تندرستۍ کې چې کوم خیر دی نو په بیمارۍ کې به څنګه خیر راکوي، د مالدارۍ کې چې کوم خیر دی نو په ناچارۍ او نادارۍ کې به څنګه راکوي. علیاذ بالله. او چې ډېر زامن وي ډېرې مټې وي هغې کې په دغه شکل کې چې کوم خیر دی نو چې میراث یې نو څه خیر به راکوي. میراث ورته وایو که نه، چې نه مې زوی و نه مې لوري. او چې نامه مې شهرت مې منصب یې را سره دبدبه مې وي خیر به راکړي، او چې زما په ګمنامۍ کې به ماله څه خیر راکړي. علیاذ بالله. زما د ګمنامۍ فیصله وکړي، ما روک کي او نشت مې کي، روک مې کي او نشت مې کي، ګمنام ورته وایي. نو ته خفه کېږه ما د خپلې خبرې ته بیا سوچ وکړه. سوچ ته څنګه خبره کوې؟ دا خو ډېره خطرناکه خبره کوې. تا سره د خیر سرمایه موجود ده، د خیر سرمایه تا سره موجود ده، او دا د خیر سرمایه تعالی الله درکړې ده. او د خیر هر شکل کې د خیر الله سره خزانې دي. الله سره څه دي؟ هر شکل د خیر هر شکل چې الله سره خزانې دي. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ. الله وایي داسې شی نشته چې د هغه شي خزانې ما سره نه. د خیر هر شکل کې چې الله سره خزانې دي، تا ته د خیر سرمایه ستا د غوښتنو بغیر درکړې ده. دغه الله تا ته هر شکل کې خیر درکولی شي. اولاد درکي خیر درکولی شي، اولاد در نکي خیر درکولی شي، پیسې درکي څومره پیسې چې ته غواړې خیر درکولی شي، او څومره پیسې چې ته غواړې هغومره پیسې در نکي خیر درکولی شي. تندرستی او صحت درکي خیر درکولی شي، تندرستی او صحت دنه واخلي بیماری در باندې راولي خیر درکولی شي. ما په خبره پوه شهرت درکي، ناموری درکي په دې دنیا کې او د دې دنیا والو په دې معاشره کې خیر درکولی شي. او که ګمنام دي کې نشت او روک دي کې خیر درکولی شي. د خیر سرمایه درکړې ده، د خیر سرمایه درکړې ده. او اسانه خبره ده. ګوره که داسې دې ووایې او دا سوچ دې وکړو او دا خبره په زړه کې ګرځې را ګرځې چې بیماری کې به څنګه خیر راکړي، ګمنامۍ کې به څنګه خیر راکړي، او په نادارۍ او ناچارۍ کې به څنګه خیر راکړي، نو دا ته بیا د قادر مطلق الله ته د عجز نسبت کې څه نسبت کې چې دا الله عجز دی، ماله په فقیرۍ کې خیر نشي راکولی، دا الله عجز دی، ماله بیماری کې خیر نشي راکولی. ما په خبره پوه شوې؟ دا خبره خو دې خیال کوه، ګورې پام کوه، شاته که دا زړه نه دا خبره زړه نه وباسه. الله قدیر ذات دی، على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. بیماری کې خیر در کولو باندې لو قدرت لري، او بیماری کې د خیر در کولو څومره شکلونه چې دي د هر شکل الله سره خزانې دي. خوښ یو بیمار ته باقاعده دا خوشخبری ورکړې شوې ده که تا په دې بیماری باندې صبر وکړو، دا بیماری دې د الله فیصله وګڼله او د الله د فیصلې باره کې بدګمانه نه شوې، د الله د فیصلې باره کې څه نه شوې؟ بدګمانه نه شوې، تهمت لګولو والا جوړ نه شوې،
نو که ته مې د دې بیمارۍ نه جوړ کړې که نه، نو دې بیمارۍ سره ستا غوښې ته، ستا وینې ته، ستا ویښتو ته، ستا هډوکو ته، ستا پلو ته څومره نقصان رسېدلی دی. دې نه به بهتره وینه، بهتره غوښه، بهتره هډوکې، بهتره پله درکړم او دې بیمارۍ سره به ستا ګناهونه هم تا ته معاف کړم. دا خیر دی که څه شی دی؟ ګټه ده که تاوان دی؟ سراسر خیر دی. وی کم بیمار چې په دې خپلې بیمارۍ کې د الله فیصله باندې تهمت نه دی لګولی، بدګماني نه ده کړې، نو ده ته وویلی شو که ستا دا بیماري زه ستا د مرګ بانه جوړه کړم، ستا وخت پوره شي او په دې بیمارۍ کې مړ شي، نو زه به تاله جنت درکړم. تاوان دی که ګټه ده؟ زه به دې چېرته بوځم؟ جنت ته بوځم، جنت ته به دې داخل کړم. او که جوړ مې کړي، د جوړولو فیصله مې کړي، وخت دې نه دی پوره د دې بیمارۍ نه د مرګ، نو بیا به دې بیمارۍ چې ستا وینې ته، غوښې ته، څرمنې ته، هډوکي ته څومره نقصان رسولی، دې نه بهتر به درکړم. الله دې وکړي چې موږ د الله هره فیصله د خپل ځان لپاره د خیر لار وګڼو. څه وګڼو؟ د خیر لار. او د الله په هره فیصله باندې الحمدلله ووایو. څه ووایو؟ الحمدلله. الحمدلله بهترین شکر دی. الحمدلله بهترین شکر دی. او دا انا لله و انا الیه راجعون ویل هغه فیصلو باندې کومې فیصلې چې زما د کمزوري دا کمزوری نفس، زما د ناپوهه نفس نه خوښوي، هغه فیصلې چې زما د ناپوهه نفس نه خوښوي، زما د عاجز نفس نه خوښوي. ٹھیک شو که نه؟ دغه فیصله باندې چې کله انا لله وویم، اهلا بقضاء ربي وویم، نو تاسو یقین وساتئ دوه لوی ګټې مې دستي وکړي. یو ګټه مې دا وکړه چې د الله په فیصله باندې د اعتراض نه بچ شوم. څه؟ د الله په فیصله باندې د اعتراض نه بچ شوم. او بله ګټه مې دا وکړه، دې ته صبر هم وایي که نه؟ دې ته صبر وایي چې دې بیمارۍ سره او دې هغه حالت سره چې زما نفس نه خوښوي، کله چې ما د صبر لار اختیار کا، انا لله مې ووایي، اهلا بقضاء ربي مې ووایي، نو دې بیمارۍ سره به ما ته الله د ګناهونو د معافۍ نه علاوه ثوابونه هم راکوي. څه به راکوي؟ ګناهونه به معاف کړي او ورسره به بیا د آخرت ګټې او ثوابونه به راکوي. لکه څنګه چې په نیکو باندې ثوابونه ملاویږي که نه، دغسې په دې بیمارۍ به ما ته الله ثواب راکوي. ګورئ الله څومره مهربانه دی. دا بیماري زما غیر اختیاري شی دی، زه یې نه خوښوم، په خپله ځان له نه راولم، د الله د فیصلې ما تحت راغه را باندې. او دا نیکي چې ده، عبادتونه، طاعات، قربات، هغه زه په خپل اختیار او په خپل وخت په خپل حالت کې هغه کومه، سرته رسوم. لکه څنګه چې د اختیاري نیکو باندې الله پاک د ایمان والا بنده ته ثواب ورکوي، نو دغه رنګې هغه حالت چې زما اختیار کې نه دی، غیر اختیاري دی، الله ما باندې راوستی دی او زه په هغې باندې خوښ شم، زه هغې باندې دغه فیصله باندې بدګماني ونه کړم، دغه فیصلې باندې تهمت ونه لګوم، نو ما ته په دغه غیر اختیاري حالت باندې م الله ثواب راکوي. الله دې دا خبره زموږ سمجھ کې راولي. الله دې مونږ دا سوال کوو الله ته چې الله ته مونږ نه راضي شه. دا سوال هر مسلمان کوي، الله ته مونږ نه راضي شه. خو دې سره دا ټکي مو سره کول پکار دي. الله ته مونږ نه راضي شه او ته مونږ په خپلو فیصلو باندې د خپل ځان نه راضي کړه. الله ته مونږ نه راضي شه او ته په خپلو فیصلو باندې مونږ د خپل ځان نه راضي کړه. ٹھیک شو؟ زه خدا ویم چې الله ته ما نه راضي شه، ته ما نه راضي شه،
او چا باندې اعتراض وکړو چې مولا صاحب دا دعا خو ته ډېره کې ته په خپله د الله په فیصله راځي یا مې خوله چینګې چې ته الله ته سوال کوې چې الله ما نه راضي شه نو ته د الله په فیصله راځي ستا د غم فیصله وکړي ستا د خوښۍ فیصله وکړي ستا د مرض فیصله وکړي ستا د صحت او تندرستۍ فیصله وکړي تا ته د امانت درکولو فیصله وکړي او تا نه د امانت واپس کولو فیصله وکړي دا څه چې موږ سره دي ټول امانتونه دي د الله داسې ده کله یې واپس کوي او کله یې راکوي څه واپس کوي او څه راکوي څه واپس کوي او څه راکوي دا فیصلې دي بله فیصله نشته خفه کېږئ مه خوشحالي در باندې راولي د مال په شکل کې د اولاد په شکل کې د عزیز تربور په شکل کې د رور خور په شکل کې دا درته امانت درکوي او که خفګان در باندې راولي نو د هغې شکل دی چې امانت دنه واپس کوي څه کوي نو ته پې تندی بوټ کړي چې د امانت یې ولې واپس کو د امانت یې ولې واپس کو تندی مه بوټوه تندی مه بوټوه دا تندی بوټول دا تندی ترول او بوټول د خالق او مالک په فیصله باندې تهمت لګول دي دا خبره یاد وساتو الله مونږ نه راضي شه او الله مونږ د خپل ځان نه په خپلو فیصلو باندې راضي کړه سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي